بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما صدقت يا رب العالمين. دیدے کہ اس خطاب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت فرمائی وَإِذْ او بہغا وقت کی اخذنا چمن واغستلا من النبیین را پیغمبراننا میثاقهم وعدا دجون کل چواغستلا من دا پیغمبراننا وعدا تدبیونا ومنک استانا اے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومن نوح او سیدنا نوح علیہ السلام وابراہیم او سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام وموسى او سیدنا موسى کلیم اللہ علیہ السلام وعيسى ابن مريم او سيدنا عيسى روح الله عليه الصلاة والسلام واخذنا وغسل ومنك منهم تديونا ميثاقا غليظا وعدا محكما مضمونا. خبر ادا سدا چې الله رب العزت فرمایي چې موږ وعده اغسل و د پیغمبرانو نو دا وعدینا کما وعده مراد دا یو احد دا الستو بربکم دی نو یو روایت کی راضی وی چې کله الله رب العزت آدم علیه السلام پیدا کړ د پشت نه د بچیان چې دي د دې ټول روحونه دار حاضر کړو هغه را پیدا کړ او د میګو بشان واړه دي بیا دی الله رب العزت تپوسو ورته وی ستاسو رب زیم قالو دی ورته بلا اول ته زمون رب یو دا ودا الستو بربکم دا ودا او بلا علماء لیکي بعض وی بل روایت کې راځي چې نه دا د وادي نعمان سره راغلی وای دا د عالم ارواح سره دغه چې کوم علماء عادي کړه دغه د عالم ارواح سره تعلق ساتي. بیا بعض روایتونه داسې دي لکه وادي نعمان چې کوم د عرفات سره نږدې دي لیدلې خو نه دي کتابونه دغه وی الله رب العزت راته وادي نعمان چې کوم دی دغه د الله رب العزت آدم علیه السلام د پوښتنه دغه د چې څونه بچیان به پیدا کېږي دا را حاضر کړو را پیدا یې کړو بلکې یو روایت کې راځي چې پخې اوږې ولا لاس کې خو د کما یلیقو بشانه څنګه چې هغه د الله رب العزت د شان موافق وي نو د هغې طرفه د مسلمانان بچي چې به کوم پیدا کېږي ټول پیدا شي او بیا ولا په ګسه اوږه باندې لاس کې خو د کما یلیقو بشانه او د هغې نه هغه بچي چې کوم به کافران پیدا کېږي ټول پیدا شي دغه بعضوی دغه طبیعه خبرې وشو او د مسلمانانو دا چې کوم روحونه دي کې بعضې روحونو ډېر پلکاکو ډېر رڼاو نو تپوس وکړو آدم علیه السلام وایي دا څوک دي ورته جواب ورکړی شو دا ستا په امت کې هغه خلک دي چې دا به پیغمبران کېږي دا ستا په امت کې هغه خلک دي چې دا به پیغمبران کېږي او غالبا
داود علیه السلام یا بل پیغمبر داغه متعلق چې دی داغه تاسو پیدا سو پیدا ستا په امت کې په اخره کې پیدا کی یو عمر به سونه ویش کې تکاله مثالوي کاله ولا زما اور الله یې درخواست قبول او بیا چې کله د آدم علیه السلام صدا پاسه نفسوا یا نفسوا شپېته وغیره دغه کلونه پوره شو نو تپوس ملک الموت ولا راغی نو دوه ته چې زما خو لا څلوېښت کاله پاتې وتې دا پلانکي دی ورکړ نو الستو بربکم بعض وایي چې دغه ته مراد ده او یوه وعده د بني اسرائیلو نه اخیستلې شوې وه چې تاسو به د الله نه ماسوا د بل چا بندګي نه کوئ د مور او پلار سره به ښه سلوک کوئ د خلکو سره به ښېګړه کوئ وغیره یو بل به نه قتلوئ یو بل به د کورونو نه وباسئ او یوه وعده د پیغمبرانو نه هم خاص اخیستې شوې وه نو د دې باره کې بیا بعضې مفسرین لیکي چې دا وعده چې کله د عامو انسانانو د ټولو نه وعده واخیستې شوه چې الستو بربکم آیا زه ستاسو رب یم قالو دوی ورته ټولو په شریکه ووایي بلا ولې نه ته زمونږ رب یې که نه ښه چې ورته ووایي زمونږ رب یې مونږ ویل الله ربالعزت استقامت رانصیب وی بیا دغلته یوه وعده په طور خاص دا پیغمبران چې کوم خلک به پیغمبران کېږي د هغې نه یې واخیستله هغه وعده څه وه نو دا یې ورته ووایي شیخ ابن عربي رحمه الله فرمایي هغه وایي چې دغه وعده دا د الله ربالعزت د وحدانیت وه او د رسالت وه او دغه د تبلیغ د رسولو وه چې تاسو به په وحده د الله د توحید په عقیده باندې مضبوط پاتې کېږي او تاسو له به پیغمبري زه درکوم نو دغه پیغمبري به رسوې دغه پیغام به رسوې د دې وعده وه وی دغه به طور خاص وعده ده د دې نه پیغمبران نه بیا واخیستلی شو او بعضې مفسرین وایي چې دا وعده او دې سره یوه ده که ستاسو په زندګۍ کې چېرته د آخرې زمانې پیغمبر ستاسو نه پس چې کوم پیغمبر راځي د هغې به تایید کوي او بله ده که ستاسو په زندګۍ کې آخري پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف وکړل تاسو به په ایمان راوړئ دوی ورته ټول بې راوړو الحمدلله نو بعضې وایي چې دغه وعده یو خو دغه شوه او بعضې وایي چې نه دا وعده چې کله به پیغمبر دنیا ته راته بعثت به کېده یعنی پیغمبر کېده به نو دا وعده به ترې هغه ټیم اخیستلې شوه چې آیا که ستا په زندګۍ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف راوړه ایمان به پرې راوړې او ورته یې راوړل نو دغه وعدې دي الله وایي وإذ أخذنا او په هغه وخت کې چې واخیستله مونږه من النبیین د پیغمبرانو نه میثاقهم وعده د دوی نو من النبیین د ټولو پیغمبرانو نه میثاقهم وعده د دوی نه وعده واخیسته ومنک او دستانه وعده واخیستله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ومن نوح او د سیدنا نوح علیه السلام ګوره په پیغمبرانو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه بعثت وروسته شوی او نوم یې مخکې ذکر شو ومنک او دستان نو علما لیکي ترمذی شریف کې حدیث دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس شوی دی وی تاسو کله پیغمبر وئ هغه ورته وایي زه پیغمبر یم و آدم بین الماء والجسد بین الروح والجسد وی زه هغه ټیم پیغمبر یم چې آدم علیه السلام دا د روح او د جسد په منځ کې مطلب دا چې د جسد مبارک کې دا روح نو داخل شوی زه هغه ټیم پیغمبر یم تاسو الحمدلله بیا نور علما لیکي اگر چې د حدیث ظاهرا الفاظ باندې د علماو کلام شته خو
دومره طرق سره وارد شوي دي د دومره خبرې پرې راغلي د مختلفو علماو د کلام چې مفهوم یې صحیح دی مفهوم یې صحیح دی الله وی لولا وی که چرته ته ما نه وي پیدا کړی محبوبه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو ما به دا ټول قامونه دا ټول مخلوقات نه وي پیدا کړی نو بیا صد د دې ټولو انبیاو د دې ټولو اقوامو د دې ټولو خلکو دا په برکت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شوی دی نو د دې وجې وي ومنک مقدمه که نبی کریم صلی الله علیه وسلم علماء د تصوف هم لیکي لکه شیخ ابن عربي رحمه الله هغه وایي ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم روان دي کوي که دا ته په بل حساب هم والي نو روح مبارک بل حدیث کې راځي چې د ټولو نه روان دي په ارواحو کې روح مبارک دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیدا شوی نو وایي چې د نورو روحونو ته که انبیا دي که نور دي وغیره دي ته هم دا مقامات دا په برکت او په پیزان هغوی په پیزان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روح مبارک ورکړی شوی د دغه روح د برکت نو خبره دا شوله ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم مقدم کړ او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زما خلقت مقدم شوی دی روان دی شوی دی او زما بعثت دا د ټولو نه وروسته شوی نور هم پکې بیا بله ومنک او ستانا ومن نوح و سیدنا نوح علیه السلام و ابراهیم او سیدنا بابا ابراهیم علیه السلام و موسی او سیدنا موسی علیه السلام و عیسی او سیدنا عیسی علیه السلام چې دوی د مریم بیبي دا بار چې قرآن د مریم بیبي نسبت کوي د مریم بیبي ته نسبت کوي دا د دې وجې کوي چې ای کافرانو ای عیسایانو موږ خو ډېر ګناهګار یو یقینا یو الله رب العزت راته معافي وکړي خو چېرته دام نه برداشت کوي یو کمزور مسلمان چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه صحابي چې یو پیری د هغه سره ملاقات شوي چې هغه ته څو غلط نسبت ونکړي چې چا پې کتابونه لیکلي دي موږ ورته ضال او مضل او ګمراه وایو ګمراه دي چې صحابو پسې بدرت کېږي بعضې خو پکې د کفر حد پار کړی نو بیا عیسایان چې دي ته وګوره هغوی د قادیانانو کلک سپورټ کوي نو داسې بې غیرته قوم دا اوسني چې وایي هغه قادیانان چې هغه عیسی علیه السلام ته نعوذ بالله د هغه لپاره پلار ثابت دی چې دا خو د پلانکي سره یې مور نزدېکت کړو ځکه عیسی علیه السلام پیدا شو یا یهودیانو به دا نسبت کوو نو د دې وجې خدای پاک دامني ذکر کوي چې داسې نه ده که چېرته د ده پلار بیا به پلار ته نسبت کولې دغه ته چې نسبت کېږي نو د عیسی علیه السلام هم پاک دی دا مور هم پاکه ده و عیسی ابن مریم په طور خاص یې ذکر کوي ورنه د نور هم دا دي پیغمبران بیا پنځه پیغمبران دلته خدای پاک ذکر کړ نوح علیه السلام یو ابراهیم علیه السلام دوه دریم موسی علیه السلام دریم څلورم عیسی علیه السلام او نبی کریم صلی الله علیه وسلم وعده خو د ټولو من النبیین د ټولو نه وعده اخیستلی شوه خو دا پنځه پیغمبران چې دي ته یو خاصه مرتبه حاصله ده دي ته یو پیغمبرانو کې دا اولو العزم پیغمبران دي ته ویل شي صاحب د مرتبې نو دا یې ځکه په طور خاص ذکر کړل بل د دې مذهبونه زیات چلیدلي دي مقامات یې اوچت و مذهبونه زیات چلیدلي تعلیمات یې زیات چلیدلي واخذنا الله رب العزت یغصم منهم دبیون میثاقا غلیظا وعدا محکما د دینه می وعده محکمه ما درته وی چې کومه وعده د شیخ ابن عربي صاحب کول درته ولی او بیا علماء لیکي واخذنا وغصم ومنهم دبیون میثاقا غلیظا وعدا محکما لابلاغ التبلیغ د پاره د رسولو د تبلیغ وعده د دې لپاره ته غوښتي و چې بای مضبوطه وعده ته غوښتي و چې تاسو به ولې دا تبلیغ دا پیغام دا بنور خلکو ته رسوي
او ګوره الله رب العزت قرآن پاک کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک، اے پیغمبران نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورسوه کوم شی چې تا ته څه کېږي نازلېږي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت ته فرمایي بلغوا عني ولو آیه، ورسوئ زما نه اگر که یو آیات وي. نو دا ولې هلته خو هغه ته وایي چې څه دي دا ورسوه، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي ورسوئ اگر که یو آیات ولیدل. نو معلومه دا شوه چې پیغمبر او د وارث په منځ کې به ډېر لوی فرق وي، د پیغمبر او د امتي په منځ کې به ډېر لوی فرق وي. پیغمبر یوه خبره هم زموږ نه ده پټه کړې، یوه خبره هم نه ده ساتلې ځان سره، هر څیز یې د امت ته رسولی دی. او زموږ ایمان دی الحمدلله. او د امتي نه به کمزوري راځي، کوتاهي به راځي، کله به دی د خلکو نه ویریږي تبلیغ به ونه کړي، کله به چې دی د زمانې د حوادثو نه ویریږي، کله به چې دی د زورولو د زور اوبه شي. نن مې اشنا په کوڅه بلې تېرېدنه زورول به مې پېښ شي، کله به بله لوبه شي. ولې د خلکو خو خپلې کیسې خلک که خپله زنا کوي خیر دی، که غلا کوي خیر دی، که جنګ جګړې کوي خیر دی، که شراب څکي خیر دی، که حرام کوي خیر دی، که د بل په حق باندې ورځي خیر دی، غیبت کوي خیر دی. خو که مولا چېرته دا کار وکړي نو دې ډایرکټ د مولا خو د اسلام وباسي، که تبدیلي چېرته دا کار وکړي ډایرکټ د اسلام، که پیر چېرته دا کار وکړي ډایرکټ د اسلام وباسي. ځکه دی وایي چې زه د دې استاد مقتدي یم، نو د استاد ته مې پکار دي چې دی د نبي کریم صلی الله علیه وسلم برابر وي. نعوذ بالله من ذلک. او ځان ته نه ګوري چې زه د کومې برابر یم، ګني ته ایمان نشم ټینګولی. دی وایي چې بایي زه د امیر صاحب ته ناست یم، نو چې د امیر صاحب مې کم از کم که ډېر نه خو چې د ابوبکر برابر خو وي که نه رضي الله. او ځان ته نه ګوري چې خدای خبر زه د ابوجهل برابر یم که زه د چا برابر یم. دی وایي چې ما د پیر نه بیعت نه دی کړی، او پیر زه په هوا کړی دی مارش مولا کې رسول یم. ځکه اکثر تاسو د پیرانو سره ناست یې عوام الناس چې راځي اکثریت څوک وایي جینۍ مې خوښه ده، چېرته مې چې دی نو به یې پته نه لګي، چېرته کاروبار مې بند دی، چېرته چې دی به یې دا سیکور کې مې جنګ جګړې دي پلان کې. دا ښې خبرې دا نه ده ځان لګي سره. خو چېرته د دین سوچ دا ډېر کم کوز خلک کوي چې به یې د الله رب حدیث کې راځي وایي تا څوک چې د الله شي، د الله چې څه دي دا د ده شو، د الله چې څه دي دا د ده. نو ما یو د دې زمانې خو امام غواړو جنید بغدادي، تبلیغي غواړو جنید بغدادي، پیر غواړو مدرس غواړو جنید بغدادي. بیا الله رب العزت دې د دې زمانې د هغه چې ستا کوم حق چې هغه وایي چې خدای بیداري کړي به لار بندي شي، چې ته ورته هزارها پیر ووایې چې دا خبره دا ده چې هغه کومه ساتلي هغې نه نه دا به په تا باندې په شاګردانو کې پېښ شي، دا به په تا باندې په مریدانو، یعنې داسې مریدان تاسو خو صرف دغه میدان کې نه یې چې په دې وخت کې د دې تورونه به ډېر لرې یو کس پیاده ته بلا موده 2-3 کاله چې څه ټیم به خپل شیخ له به پیاده تشویق کړي، اکه شیخ بیا هغه شرط ولګي چې هغه عاق کیسې ختمه شو، اوس په ټوله بډي په یو ځای بل ځای ناست دي. الله رب دغلته علما طالب علماو بسې به بدې ردې وي، هغه زه ناست وم ما ته یې رنګ وګورم، اوس دیوال یې سیلولو په کارخانه کې مور دی هلکه طالب هم یې علماو بسې بدې ردې وي. په حقه درجه کې چې خدای پاک هغه علم پاتې خیال کوي دا میدان دونه هم سپک نه دی، دا څومره چې موږ سپک کړی. واخذنا واغسل ومنهم ددیونه میثاقا غلیظا وعده محکمه. دا د څه لپاره؟ لیسأل الصادقین. الله رب العزت فرمایي د دې لپاره چې سوال وکړو د دې رښتونو نه عن صدقهم په باره د رښتیاو د دې وکړي، د هر څه مځکه ورکول دا وعده دې ځکه اخیستله چې سوال وکړو د رښتونو نه په باره د رښتیاو د دې وکړي. یا داسې ووایه لیسأل المبلغین عن چې
د سوال کو د تبلیغ والا نه په بار د تبلیغ د دیو کې چې د موږ تبلیغ ورو سره چا دا پیغمبرانو یسأل الصادقین لپاره دې چې سوال کو د چانه د دې صدیقینو نه رښتونه حاصل کې په بار د رښتیا او د دیو کې واعد او تیار کړی دی الله رب العزت للکافرین د کافرانو د بار عذاب الیما عذاب دردناک الله دې د عذاب نمسنتي یو عذاب سوزون کی یو درد یو کس ته په ګولې باندې ولي او مړې او یو کس نه لګه غوخه کټ کې کله دې باندې ګانو باسه په ژوند باندې کله چې دې داسې سرمن ته راځي نو وعد للکافرین عذاب الیم عذاب دردناک دی دغه مرګ پکې نشته دردناک ته ما تاسو ته ویلو حدیث کې راځي داسې اور دی چې په خپو دن نشي په سر باندې ببار ورسي او عام اورونه چې د خپو لاندې راشي امر کی الله دې وساتي وَإِذْ أَخَذْنَا وَبَهَغَ وَقْتِ جِوَابَسْتَ لَمَنْغَا مِنَ النَّبِيِّينَ لَبَيْغَمْبَرَانُنَا مِيثَاقَهُمْ وَعَدَدَ بِهِمْ وَمِنْكَ وَاسْتَانَ اے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومن نوح ولسیدنا نوح علیہ الصلاة والسلام وإبراهيم ولسيدنا بابا إبراهيم عليه الصلاة والسلام وموسى ولسيدنا موسى عليه الصلاة والسلام وعيسى ابن مريم ولسيدنا عيسى ابن مريم عليه الصلاة والسلام وأخذنا وغسلنا منهم دديقولنا ميثاقا غليظا وعدا محكما مضبوطا يسأل الصادقين دا پارادی چې سوال کی دا پارادی چې سوال کو د رښتونو د رښتیا ویونکو عن صدقهم په بار د رښتیا او د دیو کی وانو د ټول نه زیات رښتیا څه شي دي عقیده د توحید ده څه شي ده عقیده د توحید د چې دینه تاسو کو چې تاسو د الله د وحدانیت عقیده ورا سوال کنه الله دې استقامت را نصیب وأعد وتيار کړی الله رب العزت للکافرین د کافرانو د بار عذاب الیم عذاب دردناک الله